السلام علیکم ویلکم ټو هوم بایولوژي ماشومانو نن مونږه د کلاس 6 ساينس نه یو ټاپک مونږه کوو چې هغه زموږ سره دی ارګانیزم. د دې ارګانیزم نه مخکې مونږه سیل ټیشو ارګن وغیره دی باره کې ویل دي او مونږه وایو چې د سیلونو ګروپ راغونډيږي هغه ټیشو جوړي بیا د ټیشو ګروپ راغونډ شي هغه څه جوړي بیا مزید ګروپونه پکې جوړ شي هغه څه جوړي. نو ارګانیزم مونږه دې ته وایو چې یو لیوینګ یو ژوندی سیس چې دی هغه څنګه جوړیږي. اوس د دې د جوړېدو کوم پروسس چې دی یا د دې جوړېدو کومه طریقه ده نو هغه ډېره پیچیده ده. او تاسو ته صرف دا ویلي چې اولنی کوم سټپ دی بیا دویمی کوم سټپ دی درېیمی کوم سټپ دی او پای کې څه څه کېږي نو په هغې باندې ځان پوهوئ. دلته موږ لیکلي چې organ system work together to make a complex organism. organ system مطلب څه دی چې په دې کې یو ارګن دی یو پکې زموږ سره سیستم دی ارګن اعضا ټیک شو. اعضا چې کله راغونډ شي هغه څه جوړوي هغه سیستم جوړوي. د دې خبرې مطلب دا نه چې د یو سیستم نه چې دی یو ژوندی ارګانیزم چې دی جوړ شو. د دې خبرې مطلب دا دی چې ډېر شي ارګنز راغونډ شو هغه ډېر شي سیستم چې دی هغه جوړوي بیا ډېر شي سیستمز راغونډ شي نو ورک ټوګیدر او دغه ټول سیستم چې دی دا په یو ځای باندې کار کوي لکه ډایجسټیو سیستم دی ریسپریټري سیستم دی نروس سیستم دی مختلف سیستم راغونډ شي ټو میک ا کمپلیکس ارګانیزم او یو پیچیده ارګانیزم چې دی هغه زموږ سره جوړ کړي. پیچیده ارګانیزم ورته څه کوي چې ژوندی سیس بدن ته تاسو وګورئ د هغه چې دننه په کومه طریقه باندې جوړ دی الله پاک چې د هغه کوم ډیزاینینګ کړلی یو ته تاسو مخامخ ګورئ د چې په کومه طریقه باندې جوړ دی چې دا کله مونږ سټډي کوو د دې مطالعه مونږ کوو چې مونږ وایو چې دا ژوندی سیس چې دی څنګه جوړ دی که هغه انسان دی که هغه ځناور دی مرغۍ ده مهی دی نو واقعي خبره دا ده چې دا یو پیچیده دی. نو ډېر شي سیستم راغونډ شي نو هغه زموږ سره یو ارګانیزم چې دی هغه جوړ کړي. د ګراف په شکل یې تاسو ته ښودلی دی خوښېږي چې زموږ سره اول په سر چې د ژوندي سیس شروعات کېږي نو هغه د سیل نه کېږي. د سیلز چې کله ډېر شي سیلز راغونډ شي هغه زموږ سره ټیشو جوړ کړي چې ډېر شي ټیشو راغونډ شي هغه زموږ سره ارګن جوړ کړي او د ارګن نه مجموعې نه زموږ سره ارګن سیستم جوړ شي او د ارګن سیستم نه بیا موږ سره څه جوړ شي ارګانیزم جوړ شي. نو شروعات یې په دې باندې کېږي په دې باندې ختم شي. د یو سیل نه زموږ سره ژوندی ارګانیزم چې دی جوړېږي. د سیل مثال دوه اخیستی دی فرض کړه زموږ سره هارټ مسل دی چې زموږ سره زړه دی او د زړه چې دی زموږ سره ټول مسلز دي پټې دي د هغې یو سیل دی ټیک شو. بیا زموږ سره هارټ مسل ټیشو د دې خبرې مطلب دا دی چې د زړه یو سیل دی دغه سیلونه زموږ سره راغونډ شو نو د زړه چې مسلز کم ټیشو دي هغه یې جوړ کړو ټیک شو. بیا پکې زموږ سره ارګن دی ټیشوز راغونډ شو نو زموږ سره څه جوړ کړو ارګن یې جوړ کړو نو زموږ سره د هارټ زړه چې دی دا یو ارګن دی. دغه شان نور کم سیلونه ټیشو چې راغونډېږي هغه بل ارګن جوړوي بل ارګن نه جوړوي ځکه چې په جسم کې ډېر شي ارګنز دي. نو چې زموږ سره ارګن کله راغونډ شي نو هغه زموږ سره ارګن سیستم جوړوي او د ارګن سیستم نه بیا زموږ سره کوم شی جوړېږي ارګانیزم جوړېږي او دا ارګانیزم دلته ما څه لیکلی مثال موږ اخیستی دی هیومن بینګ چې د سین نه ټیشو جوړ شو د ټیشو نه ارګن د ارګن نه ارګن سیستم د ارګن سیستم نه بیا زموږ سره ارګانیزم چې دی نو دا جوړېږي. نو په دې طریقه یو ژوندی سیس چې دی نو هغه زموږ سره په وجود کې راځي. نو دا و ارګانیزم چې ارګانیزم چې دی هغه زموږ سره څنګه جوړېږي طریقه چې دی زموږ سره دا ده. په دې پسې لیکچر پسې بیا چې دی زموږ سره ایکسرسایز دی انشاءالله ورته بل لیکچر کې وکړم. تھینک یو ډېر